حاجي صاحب یو فیصله وکړي، فیصله په حاجي صاحب باندې کوو. د نعمت کار غلط وکړو که ما غلط وکړو، ته په دې باندې فیصله ته وکړه یار. نعمته اوس راته ده نعمته ته خفه که خوشحاله صحت دې ښه دی؟ د خوند نه مزې دي، مزه آیا. ښه دا خر دلته تړلی شوی دی، نو مونږ به خیال کوو ځکه که لته یې راکړه نو بس ویلاګ میلاګ به چې دی بره بوټي کې نښتي بیا. السلام علیکم، ستړي مشئ، په خیر راغلی دوستانو. منصف خان یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر شوم. چې د مازدیګر ټیم دی، 6 بجې کېدو واله دي. وخت زه ولاړ یم په خپل علاقه کې. دا وخت چې دی د نعمت خان کال را چونکې سار نه دته ما ویلي چې مونږ به ځو ثوابۍ ته. دا 6 بجې دي د مازدیګرې، نو سار نه ورپسې زه راځه اوس مازدیګر مونځ نه پس چې ورغلمه نو ما ته وایي چې نن نه ځو او سبا به لاړ شو. نو ما چې دی دا غزي کستم ویلي چې مطلب مونږ نن درځو، نو ما ورته وایي چې ځان ریډي که ځو، او ډېر زیات خپم شوم او غوسه م راله. زه ترې کور ته رالم، مونځ مې وکړو، ما ورته وایي ته ځان ریډي که او ما پسې راځه. نو اوس چې دی تقریبا 6 بجې کېدو واله دي، دوکان سره ولاړ دی او ما ته وایي چې ثوابۍ ته ځو راځئ. نو بالکل دا ټیم مناسب دی، تاسو خپله انصاف وکئ. ما ورته وایي چې ځان ریډي که هلته ریډي ولاړ دی، خو اوس چې دی زه ورسره پاټ کوم، زه ریډي نه یم، نه ځو او دی مې ریډي کړی دی. ما یې چې دا خپل بدل ته والو نو داسې زه اوس ورځم هلته کې ما ته چې دی ویټ کوي، انتظار کوي، ور رواني دا دی په دې ور روان یم. چونکې نعمت خان چې دی ما ته ویټ کوي د عابد خان دوکان سره، د عابد دوکان ور روان یم او اوس به چې دی خبرې مبرې به ورسره کوو، ګپ به ورسره لګو. چونکې هغه ته داسې اندازه کېږي زما په خیال چې دا ثوابۍ چې دی دا دلته مونږ سره دا نږدې کلي ملي بس تقریبا 1 ګنټه مزل به وي که نه. نو په دې آیډیا باندې چې دی هغه ځان تیار کړی دی. مازدیګرۍ ټیم دی، تقریبا 1/2 ګنټه پس به چې دی د ماښام اذانونه شي. نو مونږ چې دی شوي اډې سره اخوا غلامه کلی دی، هلته به مونږ ځو. نو دا خو مطلب انصاف نه دی چې اوس مونږ روان شو مونږ ورسو. نو بالکل چې دی دا صحیح هم نه ده او په لاره به راباندې شپه شي او ښه خبره هم نه ده. د شپې سفر چې دی ښه هم ني. روان یم جي سردار ماما چې دی دښکلته کې کدوان هم ټولی مخامخ تاسو ګورئ لګیا دی. السلام علیکم ماما خي خیر دی جي. کدوانې دا دې ټول کړي دي له خیره سرې او دلته کې چې دی خره په لاره باندې تړلی شوی دی. یا الله خیر. باجوړو مالت کې چې دی واده دی، ډزې مزې کېږي. تاسو په خپله ویډیو کمنټ کې هم وایي چې دا ښه کار دی، مطلب د دې اړو څه فایده نشته. ښه دا خر دلته تړلی شوی دی، نو مونږ به خیال کوو ځکه که لته یې راکړه نو بس کیسه به ورانه شي. ویلاګ میلاګ به چې دی بره بوټي کې نښتي بیا ګورئ او که نه هر څه نه به هم خلاص کي. ښه جي د عابد دوکان طرف ته چې دی له خیره سره زه روان یم او اوس به ورسره ګپ شپ هم لګو چې مطلب دونه ټیم کې به مونږ ورسو دا انصاف دی که نه دی. او دې خوا باجوړو مالت کې چې دی وادو ډزې تاسو واورېدې، انتهایي ورانې ډزې چې دی وشولې، هوایي فایرنګ وشولو او څه ووایو په دې باندې بس تاسو ښه پوهېږئ. زموږ دا وخت چې دی نعمت خان دلته کې ګیا کې ولاړ دی. روزه لکه ناوخته دی. حافظ الله چې دی ګیا ری بیا هغه ته پڼ منډ اوچتوي که نه. حافظ الله دی که حیدر دی؟ حیدر خان چې دی له خیره سره ګیا ریبي، هغه سره پڼ تړي. نعمته ناوخته دی راتېر شه. او دا دې خوا ډزې مزې شروع دي، دا هلکان منډې وایي چې څه چل شوی دی. دا واده دی بچې ښه او هوایي فایرنګ ښه نه ځه ډزې مزې دي ګورئ خوب به شئ پکې. حاجي صاحب څنګه یې یار؟ ټیک ټاک صحت دې ښه دی؟ د خوند نه مزې دي. ښه کار دی که بد دی دا راته ووایه. نه دی که نه؟ هوایي ګولۍ ده. بالکل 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 کې بیا هغه مشران وی کنه وی چې پښتو کې نو پښتو به ماته ګرځي. بالکل بالکل داسې ده پښتو ماته ګرځي خو کنه. دی خواشي السلام علیکم حاجي صاحب. خیر ټیک ټاک خیر دی. حاجي صاحب یو فیصله وکړي، فیصله په حاجي صاحب باندې کوو. مونږ روان یو ثوابۍ ته، سحر نه نعمت ته لګیا یم. اوس 6 بجې دي، دی اوس تیار شوی دی، مونږ شوي اډې غلامات ته ځو. نو دا انصاف دی چې مونږ اوس روان شو؟ نه دی پکار که نه؟ ډېر ناوخته دی زما په خیال. ښه نو ویډیو مې شروع کړې وه د
دا مې د غوسې د لاسه دی ریډي کړو چې سار نه ما ته وایي زه ځو ما هغه هلک ته مې ویلي دي ویم ځان ریډي کړه اوس یې 6 بجې کې که نه نو نعمت خانه د نیر نه هغه غاړه دغه علاقه چې دی دا ثوابۍ ته ځه چې دی ورولم اوس راځه راځه ثوابۍ ته ځو شابه اوس حیدر ته څنګه یار ښځه دې خوا ما ته یو لازیله وګوره د نعمت کار غلط وکړو که ما غلط وکړو ته په دې باندې فیصله ته وکړه یار نو دا کار مې ورسره ښه وکړو که نه چې لکه زه په عذاب کړم مال ته هغه کس ته ویلي دي چې هر څه مونږ در روان یو هغه هر څه ریډي کړي دي او ده په ما باندې 6 بجې که اوس وایي ثوابۍ ته ځو جوړې دا کوډوی بانډه ښکاري دی وایي یو ګنټه مزل کې دی اوس ریډي شوی دی اوس یې د نیر هغه سیټ ته بوځم هغه ثوابۍ د زه چې ځو بلکل نعمته اوس راته ده نعمته ته خفه که خوشحاله خوشحاله خدا خدای دې خوشحاله ساته نه دا مونږ چې راته وایي چې اوس نه ځو تا پنډ تړلو ته خو فل موډ کې وې که نه چې اوس بس روانېږو نو بیا نو ته خفه که خوشحاله بس خوشحاله یم بس چې نه ځو نو خپل وطن کې کلی که نه بس خدای دې خپل وطن او کلی نصیب کا پیش نصیب کېږي خو الله دا دا ولې نصیب کېږي دي نه الله خو زه بس الله دې پکې خپل خبره ورحم واچوم که نه نو دا وړه شانتې ویډیو وه چې تاسو سره مې شیر کا نعمت مې وی مالته نه ځو نو وایي دا خپل کلی او وطن ښه دی وایي چې دا خدای نصیب کړي نو ما ورته وایي خدای دې دا کلی او وطن نصیب کړه که نه نو وایي خدای دې مې نصیب کوي نه خو د بار ورسره یاره شوه امید لرم چې دا ویډیو مو خوښه شوي که ویډیو مو خوښه شوي ویډیو لایک کوئ شیر کوئ پیج د سره فالو کوئ او دې نه پس مونږ له اجازت راکړئ انشاءالله یو نوي ویډیو کې بیا ملاویږو یالله په امان